د الله رسول فرمای یو سړی را ولاړ سو چې لما ګنا وسوه رالی او داسې وکي ښه زبردست او داس چې او داسې وکي دا او داس څخه ما آباد رالی بیا دوه رکعت المنز وکي عام المنز را واخله دوه رکعت ما ته د سار سنت کو سره کوم دا نه پلوم دا غره کوم چې د المنز وکي د المنز باد ولي الله معفو غواړو یا الله عفر توکي غلطی را سوسو خطا را سوسو یا الله په قصد را سوسو ډېر مهربانه ذات تا ویل دي کوم څوک چې ما دربار لرالی ما پیو غواړي زما پیو ورته کوم یا الله زستا دربار لراغلی يم اګه د الله کور مسجد دی اګه د جهاد میدان دی اګه د دعوت او تبلیغ والا منډه ترنده ده اګه که خانقاه ده اګه که حرم د محمد رسول الله دی اګه که حرم د بیت الله دی ارځه کاغستا کور دی کستا بیټک دی کستا دفتر دی کستا اپیس دی کستا پراپرټی دی کستا دکان دی هر ځای چې وي او دا څه وکي دا د اساس څخه ما آباد رالی دوه رکعت منځه وکي د لمانځه څخه ما آباد یا لاس پورته کوي الله ما ته معافي وکړه ما ته عفو وکړه لما غلطی وسوا زبش مانیم ز شرمنده یم ز رسوا یم یا الله ز بالکل پر دی معافی غواړم ز بالکل پر دی معافی غواړم پیغمبر علی السلام فرمای په بل حدیث کې راځي زما دی په خدای سره قسم چې پر کوم ځکه تا دا ګنا کړی دا الله رب العزت لا اغیم ځکه دا ګنا یې رکی ګور ما ته پر دا ځکه منځ کوو د قیامت پر دا ځکه پر ما ته گواہی راکې چې پر ما پر ورول منځ کوي نو چې کله ګنا وکړو د مځکه پر موږ گواہی راکړي چې ما پر وژوې ګنا وکړله الله رب العزت اول د مځکه سمټاو کی بیا دې ملایکی په دې عمل نامه کې دا ګنا لیکل چې ما ته پرون ور موږ ګنا وکړله لیکل دا الله رب العزت د کتاب سمټاو کی میټاو وکړله پاته ملایکه سو ملایکی خو نه پیاد نو الله دې ملایکی سي یې رکی چې یې رکړله خبره د چاو چاراله خالص ته الله او د بندراله دا الله خو نه یریږي دا الله خو نه یریږي ګنا نو الله رب العزت ترتوا فرمای چې او تا ګنا در څخه وسوا معافی دی وغښتله نو زه تا ته معافی کوم التائب من الذنب كما لا ذنب له دا کله چې سړی ګنا وکي د ګنا سم بعد توبه او بزاده لکه ګرسه چې ګنا کړی نه کل بني ادم خطاؤن دا الله رسول فرمای هر بني ادم چې دی هغه خطا جن کیږي او بهترین بني ادم خطا کار هغه دی چې دی بیا توبه چې دا هغه وباسي صحیح سلو نو د الله رسول فرمایي څه وکړه معافي وغواړه ستا د الله ما مال پات سو الله فرمایي ما معاف کړی زه په مخه در شس اوس که چاته شکر ولوي دی چې هر خدای خبر چې الله معاف کړی ام کې نه معاف کړی دا نو دی لکه د پیغمبر اسلام په خبره سره شک کوي چې ګور دا خبره د غیدا کنه ده په دې خبره سره کافر کیږي او دا د مثال لکه د الله په خبره سره شک کوي چې الله فرمایي چې زه بخښل ولا ذات یم ته معافي وغواړه په حق په سچ په اخلاص و چې سړی وای چې خدای خبر د خدای دا خبره سیده ک غلطه ده سړی کافر کیږي او دا چې دا کله لما او تا خطا وسول شر دادی چې د بنده حق به نه خوړلې شر دادی چې ما ته فرض منځ نه قضا کړی کدي فرض منځ قضا کړی دی ورسه قضایی را وګرځو د الله سره معافي وغواړي چې پرون منځ ما نن وکي الله به معافي درته وکي ک زکات ک حج دا به ټوله کې فاته نور ګنا وسې ګوره ما د سترګو بد کا مطلب نظری در وشو ولا غلط نظری در وشو ما بدکاری در وشو ما شراب ما پلانی پسې ځا زویلې نسم چې کم کم تورې تی ته وایم نو لہذا الله رب العزت د داسې چا په باره کې فرمایي وی ولذین اذا فعلوا فاحشه او ظلموا انفسهم ذكروا الله دا هغه خلک دي چې کله دی غلطي وسوله بیا راس د الله دربار لره معافي وغواړي الله یاد کی د الله په دربار کې وژاړي چې الله ماته معافي چې دا وکم اخری حدیث دی یو ورځ پیغمبر علی صلوات و سلام مبارک حضرت بلال راوښتي فرمایي وي اصبح رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما فدعا بلالا سهاري حضرت بلال راو غشتي چراوي غشتي فقال يا بلال بما سبقتني الى الجنه تسنگز ما دم خ جنت لرو لاړي تیر ورځ ما تیل دلې تس ما دم خ جنت لرو لاړي خو بي لدلې پیغمبر علي سلام مبارک نو خير خو بي فسمعت خشخشتك امامي دا ستاد بشو ژغ زما در مخه په جنت کې ما واوري دي انت جنت لرز ما د مخه ولاړې دا څه خیر خو به پتا کې کم دی یو عمل ستا تکړی چیش دي تکې چی شي پیغمبر علی صلوات و سلام مبارک تا از بلال وای فقال یا رسول الله ما اذنبت قط الا صليت ركعتين زه چې کله لما خطا وسی ګنا وسی فورا زه دوه رکعت المنځ کوم هغه دوه رکعت صلات توبه د صلات توبه وس په سړی وای او مولوی صاحب تاسو پر صحابه دروا وته چې صحابي وای زه ګناه وکم صحابه کله ګناه کوله
د صحابو دا ګنا دی دومره لوی بلل ما تا چې ضرور ځلمنز نه وکو دومره لوی ګنا نه بولو لکه د دې سخالی تکبیر تحریمه چتل تکبیر تحریمه جنتل د دې یو رکعت للی و دی دی ته ګنا وایل صحیح سلو نو حضرت بلال فرمایا وای و یا رسول الله زده یو عادت لرم چې کله لما خطا وسی لما ګنا وسی ز فورن او داس می وکی زرا زم دوه رکعات المنز کوم هغه دوه رکعات المنز نو صلات توبه بلل کیږي الله ما ته معفو وکا ما ته عفو وکا وما اصابني حدث قط الا توزعت عندها وبیا چې کله یو خبره د امره کستان و چې ابن خزیمه حدیث دی و چې کله ما او داس مات ز فورن او داس کوم فورن ز بغیر او داس نه ګرځم پرون یو ملګری راغلی یو ټیپ کې وو پولیس کې وو ما ورته مال بغیر د افداسه مګر دول وو مولوی سمج بغیر د افداسه قطعاً نه ګرځه که موږ هر سیکنډ د مرګ سره مخامخ یو او د الله رسول فرمایي چې کوم سړی پر افداسه مړ سو هغه شهید دی نو وای موږ د مرګ سره مخامخ یو بغیر د افداسه موږ نه ګرځو مال الحمدلله ماشاءالله صحیح سلو وما اصابني حدث قط الا توزعت عندها چې کله زما اودس ماتو زه فورا زما اودس کوم او بیا څه چوکه وصليت ركعتين بیا د اوداس څخه ما بعد زه دوه رکعات لمونځ کوم تحيه الوضوء للكيز تحيه المسجد رواقلا لکه سړی مسجد لرا لید برکات نه بلکې مکرو ټیم نه دی جمعه ټیم نه دی جمعه ته دی ولاړ خطبه نه ویل کیږي دوه رکعات لمونځ وکي دا هر کوم دا اوداس څخه ما بعد هم دوه رکعات لمونځ کول دی وای حضرت بلال وای دا ادري خبرې په ماکستان چې کله لما خطا وسی ګنا وسی زه دوه رکعات لمونځ کوم او چې کله زما اوداس مات سي زه اوداس فورن کوم او د اوداس څخه ما بعد که مکرو ټیم نو زه څه کوم زه دوه رکعات لمونځ کوم نو د الله رسول وای او دا خبره ده په جنت کې زما د مخه روان وي په جنت کې ستا د پښو ږغ شارې ما واورېدې ته مخ ته او زه شاته درپسې نو څومره لویه خبره ده عزیزانو موږ په ژوندي یو موږ په قبر کې نه یو دا خبرې موږ په قبر کې نه اورو دا موږ په ژوند کې اورو نو راسي چې موږ دې دغه عمل چې دی اغو که په مرګ د مرګ بعد واورو موږ به وایي یاره کشکې زه ژوندی وای دا خبرې مې اورېدلې وای نو را ولاړ به سو هغه اول تورې مې درته وایي چې لا اله الا الله به ډېر وایو دویم تورې مې درته وایي چې استغفر الله به ډېر وایو درېیم تورې مې درته وایي د جنت طلب به ډېر کړو د الله په دربار کې څلورم تورې مې درته وایي د جهنم څه به پناه غواړو د الله په دربار کې پنځم تورې مې درته وایي چې صلات تشبیه به کوو شپږم تورې مې درته وایي چې صلات توبه به کوو اووم تورې مې درته وایي چې د اوداسه څخه ما بعد چې اوداس ماتو فورا اودس او چې کله مطلب ګنار سه وسو فورا دوه رکعات لمونځ او چې کله موږ اودس وکې دا اودس څخه ما بعد دوه رکعات لمونځ خیر عجزان الله دې ویل اورېدل قبول منظور وګرځي.